د بخاري شریف روایت دی پیغمبر علیه الصلاة وسلام فرمایي چې کم څوک د یو چا څه مال اخي په قرض باندې او بیا د ورکولو اراده نه وي الله به هغه تباه کوي ومن اخذ یرید اتلافها اتلفه الله چې کم څوک د چا څه قرض اخي مال اخي په دا نیت چې بیا د واپسي اراده نه وي د پور د ادا کولو اراده نه وي الله به هغه څوک تباه کوي عزتمن څومره خطرناک خبره ده دا زموږ ډېر کسان داسې وي د چا څه مال اخي قرضه اخي او بیا د ورکولو اراده نه وي یا ټال مټول کوي سلا بلا یې ځنډوي نه یې ورکوي مطل الغني ظلم پیغمبر علیه الصلاة وسلام فرمایي دا ظلم که څوک په دغه نیت اخي چې د واپسي اراده یې وي نو الله هغه ته توفیق ورکوي چې هغه پور بیا ادا کړي په دې کې باید عزتمنو موږ تاسې خیال وساتو